يلتا خوش د شه مگر ده پدې میرو کې چرته کار روزګار کوا لا لا ته په پردو پټو کې نه ګرځم نور بس کوم دا وګوره دا دې آ ډریم یا شو شو ته پردو ودونو لازم اول تخیراتونه خرم او بیا راځم او دا غاړ ته چوم لا لا مال به واده کې واده اخته دینه بر علاکه ا تیر واده کې 500 زکی باندې بر په چت نه نه سو مخ ته دینه بر علاکه او کنه لا لا سیدا ما غبار لمین عمل ګره مینه دي مونږ زو او دا گیله بده مو ختمه بو بیا اچو دا ارونه سیدا سیدا مونږ زو ستاره شته بار السلام علیکم خانم وعلیکم السلام دې دا سنگم را پی خو کړه زما رور استاد نور سره واده کول غواړي مونږ رښتې د بار راغلی او استاد لور زمونږ غرور لره خو خمیدا زه خپل لور سره سلام کوم بیا راځم تاسو سره تاسو کینی راځم چې مې مننه راغلی تاسو وګورئ مې مننه دي ستاسو رښتې نه راغلی تاسو نو ما سشارته سشارته ٹماٹر دوه کرټه ټماټر لږ ډېر بس مکه دار په سیلیکل شم دوه کرټه ټماټر د لنی شم راړې تر ټماټر د ریټ نه خبرې نن سبا د جنگي زیات سره خبرې کوي دا ډېر زیاتې ری دوه کرټه ټماټر نن سبا په خلک سمګلینګ کوي سمګلینګ پولیس والا دې پم نشي ځکه زو هه راځه جنه در علي اسکړي لا لا زر راځي زر راځي یلکه چې مو به شکر درلو مبارک شه لا مبارک شه مبارک شه مبارک شه د سوم مبارک شه ولې لا لا کوی دنه مراله او خسنه د سوم مبارکی ولې د جنه مبارک ولې جنه په سوله نه وي تل جوړي خپل خدا سره شرط دی کړې وزیر اعظم هم نشي ګوره کولې ولې څه شرط دی دوا کرے د ټماټر شرط دی خې راړې شو ولا دوا کرے د ټماټر دا راکې ټماټر په کې شرط دی